یو سړی د خپلو بچو سره سیند ته راوتی و. په خواهش د خپلو بچو چې هره ورځ زما بچی زما نه دا غوښتنه کوي چې موږ له ماهیان واخله، خو زما آمدنی دومره نشته چې زه دوی له په بازار کې ماهیان واخلم. خو الله پاک دې نن په سیند کې مال ماهیان نه کی چې زما بچی خوشحاله شي. او الله پاک ول ډیر غټ مهی په لاس باندې ولګو. د ده بچو چې دغه مهی ولیدو نو ډیر زیات خوشحاله شو، او دغه سړی هم د الله پاک شکر ادا کړو. بل طرف ته په دغه سیند کې نور کسان هم د ښکار په تکل راوتي وو. دغه یو کس چې د دوی دا مهی ولیدو نو ډیر زیات حیران شو، خپل ملګري ته یې چې ته واړه مهیان نیسې، او دغه سړی ډیر غټ مهی ونیو. د ده ملګري ورته وکتل او دی هم خپه شو، او دغه کس پسې لاړو او آواز یې ورته وکړو چې ته زموږ دا واړه مهیان واخله او دغه غټ مهی موږ له راکړه. دغه کس ورته جواب ورکړو چې دا مهی ما خپلو بچو له نیولې، او دا زه تاسو له نشم درکولی. دغه کسان په دې یو کس باندې ډیر زیات زورور وو، او په زور یې ترې دغه مهی واغستو. د دغه کس ماشومان ډیر زیات خپه شو، سړی هم ډیر زیات خپه دی، خو بیا یې هم د الله پاک شکر ادا کړو، او دا یې وی چې په دې کې به زما رزق نه و. دغه کس دغه واړه مهیان نه واغستو او صفا کول یې. دغه کس دغه یو وړوکي مهی ته لاس کو او صفا کوو یې. چې کله یې د دغې مهی خیټه وسیرله، په دغې کې دننه یو کاڼی پروت و. دغه سړي سوچ وکړو چې اکثر ما اورېدلی وو چې د مهو په خیټه کې قیمتي کاڼي پراته، او هغه کاڼی زر خپل جیب ته وویشتو او دکاندار له یې راوړو. دکاندار چې دغه کاڼی وکتو نو ډیر قیمتي و، او دغه سړي له د دغې کاڼي 2,00,000 روپۍ قیمت ورکړو. سړی ډیر زیات خوشحاله شو، او زر زر لاړو خپلو بچو له ډیر شی میان واغستل. د دې کہانۍ نه موږ ته دا سبق حاصلیږي چې الله پاک کوم شی ستاسو په نصیب کې لیکلی هم په هغې کې زموږ خیر وي. الله پاک چې څه هم درکوي، څومره هم درکوي، په هغې شکر ادا کول پکار دي. الله پاک د ناشکر خلقو نه خپل نعمتونه واپس اخلي. دا ویډیو صدقه جاریه په تور باندې د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ. د نورو خوښو ویډیوګانو کتل لپاره زموږ فیسبوک پیج فالو کړئ، لایک کړئ.